وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. داسكارو أو دعاقانو دا وزاحت بسلسلة كي دا الله بتوفيق سرا أو دا غب رحمة وكرم سرا ودي كتاب رحيق الأزهار كي نن زمنگا شپغم درس دي. باخرني درس کې خبره ده شروع شي و چې په کوم ځای او په کوم وخت کې دعاګانې ښه قبلي دې ښه قبلي کې ټکی څه فائدې شو، یعنی کوم ځای کې او کوم وخت کې دعاګانې ښه قبلي نه او جدا مسله شو. نه اخو داخو سیشو نه نه فایده داش و خق قبلیگی، یعنی معنی دا چی نور وقتونو کم قبلیگی دا گٹا فایده. ما ترشوی دست کی تا اشاره کرده چی مطلب دانه چی دعاگانی صرف پدی زیونو که پدی وقتونو که قبلیگی، نور زیونو کم قبلیگی، خود دی زیونو که دا قبلی دو امید دیر دی او دی وقتونو کی دا کم چی حدیثونو کی ذکر دی و دین بحر کسوک دا دی وقتون نالاو نور وقتونو کی دعاگانی گوڑی اگر بنا قبلی قبلی دیش، خود دی وقتونو فضیلت بیا دیر دی. لکه یو سڑی دی اگر منز پا جماعت کی کئی عام جماعت کی، او یو سڑی منز مسیح نبوی کی کئی یا مسیح حرام کی کئی، تو ثواب دیر زگر چی اگر زیر غور دی. نو دغشان دا وقتونا او زین چی کم حدیثونو کرا گلی دی دلتا دا قبلی دو امید دیر دی، چر تا با دینا دا فائدنا کستے کی چیر نور وقتونو کی دو آگانی نا قبلی دی نورو کم قبلی دیشی خود دی زینو او وقتونو پل فضیلت دی. منگا و زین زکر کردیو یا و وقتونو زکر کردیو، یو دا چی دا شپی پاخرنی برخ کی، دویم دا ازان و دا اقامت پا منز کی، دریم پا سجده کی، سلورم دا جمعی پا روز او ساعت تا چی بایی که دعاگانی قبلی گی، پینزم دا ازان نباد اگر کدی که ما تا سا تکرار کاری دو، شپگم پا میدان جنگ کی چی کل کافران و مسلمانان مخامق شی، وم دا باران دا وری دو پا وقی. اتم وقی راولی دا وی دا عرفی نهم زلحجہ پا روز دعا خا قبلی گی، دا عرفی پا روز دعا خا قبلی گی، او دی مناسب وقت سر دا خبر دلتا رائل دا عرفی ورز نهم دا زلحجی گورا دا وضاحت وصر شوید، یعنی دا دی میشت نهم تاریخ دا عرفی ورز او دیسی که دیشی چی او ملک کس پو می دا سعودی عرب دلی دون مخ کری دیشی وی او یو ملک وروس تا ولی دیش التا نهم زلحجی دا عرفات ورز زکر چی عرفات تا ورز دیسی معلوم ہو چی را حجیان پا عرفات ولادی دا خونن سبا منگتا پتا لیکی زکر چی موبیل رووتی او دا قیسی رووتی خلکو تا پتا لیا حجیان پا عرفات کی دی، یعنی دا نیجدی وقت پوری دا چا تا پتا لیکی دا چی سعودی عرب کی حجیان پا عرفات کی ولادی او کندی ولاد خوار ملک کے بخلکو میاش اسابول دیسی جراول میاش بے اولی دس پو مبی بزدگی نبی ورزی اسابول شروع کرو وی نحم جی دا عرفات ورزد نحم دا رسو ورزد دا عرفات ورزد دا حدیث بوویو دا دعا خبر بوکو بیا باز مسئلی دا عرفات تر وجی سر دا بذکر کرو. حدیث راورد عن عمر بن شعیب عن ابیه عن جدیه رضی اللہ عنہ دا عمر بن شعیب نا روایت تے اگر دا خپل پلار نا شعیب نا روایت کی اگر دا اگر دا نیکنہ دا عمر دا نیکنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال
چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ بہترین دعاء اگا دا کم چی دا عرفی ورز دا دا عرفی دا ورزی دعاء دا بہترین دعاء اگا دا عرفی دا ورزی دعاء دا وخیر ما قلت انا والنبیون من قبلی او بہترین دعاء کم چی ما او زمان مخ کی انبیاء غختلی و یا بہترین ذکر چی کم ما او زمان مخ کی پیغمبرانو کڑے دے اگر دا ذکر دے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہو الملک و لہو الحمد و هو على کل شئ قدیر نشتی دا عبادت حق دار مگر یو اللہ وحدہ اغیو دے لا شریک لہ شریکی نشتی لہو الملک طول باچائی دا غدا و لہو الحمد و غل رستائن دا و هو على کل شئ قدیر او پا ہر چیز بند قادر دی و دی حدیث کی یو سو مسئلی دی یو مسئلہ خود درو تا چی غور ذکر چی پیغمبر کردے دی او دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نمخ کی نور و پیغمبرانو کردے دی یا غور دعا اگر دادا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على کل شئ قدیر دا غور ذکر دی دا حدیث امام ترمیزی را وڑا دا و سندن حسن حدیث دا لیکن سکتا پوسکی جو غور ذکر نو پیغمبر دل جواب در کئی وی غور ذکر چی ما کڑی دا زمان مخ کی پیغمبرانو کڑی دا دا ذکر دیتا دعا مویلی شی غور دعا نیو سلبو چی دی که دعا سدا منگتا سدا خبر ذکر کڑی مو درس نیم که که دیش دی کتاب که چی دعا پا دو قسمی یو آقا دعا چی تپا که سک غواری داریک دا اللہ نا یو آقا دعا چی اگر دا عبادت پا طور دا یعنی کتا سغواری نا خود تا دا عبادت دی دا پارا که چی سغواری دا اللہ نا لکه اوز دا منشی تاو کولی دو کو چی اللہ می جہنم نبچ کی جنت تیم بوزی چی اللہ رازی شی چی دنیا و دا آخرت کامیابینی ملوش دا یو قسم دعا دا کنه دا دم دعا دا دا منشی تاو کو دم دعا دا دی درست چی منگ ناشو دم دعا دا گوی یعنی یا اللہ درست ناشو دی دا پاری ترہ نرازیش او یا اللہ دا دینی زدکو دی دا پاری ترہ بای رحمو کی دعا شوکن نو دم دعا دا ذکر کتا پا ہر طریقہ اللہ یا دے دا سدا دا دعا دا ہاں یو دعا مسئلہ دا چی تا داریک اللہ تلا سو چید کہ یا اللہ مال دارا کم مال دارا خود دا عبادت چی منگ پا دیکم دا اللہ ندا گر ازا گوار کنا ہر مسلمان چی عبادت کی ولی کچھ اللہ رازی شی نو تا چی را دعا دا عبادت کی تا یو قسم دعا گواری اللہ تعجزی کی چی یا اللہ زمان رازی شی یا اللہ ما جنت تبود یا اللہ ما دا جہنم نبچ نو دیتا دعا مولے کی دیتا ذکر مولے کی گھٹا مسئلہ چی را گئی دا پارے دا حدیث تل ترا وڑے دے چی دا عرفی پا ورز دعا خقبلی گی بہترین دعا گا دا چی اگر دا عرفی پا ورز ہوشی لیکن حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی اور سبحان اللہ دا عرفات تا ورز دمر قیمتی ورز دا حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی وی اللہ چی پا دی ورز سمر خلق دا ور نازادی کنا دمر پا کال کی ابل ورز نازادی سمر چی دا عرفات پا ورز او پا دی آخری وقت دا ورز پا دی آخرنی برخ رب العالمین دا دنیا اسمان ترکوزی کی باز رویتنو کی رازی او خصوصا دا دی حاجیان و تذکرہ اللہ پا اسمان کی کئی دا ملائکو بمخ کی ویگو ری زمان دی بندگانو تا دا خر پڑ راغلی دی زمان دا پارا لیکن جی پا دا غورت چی حاجیان سم رستڑی کی گئی گئی نا سبحان اللہ سڑے خر پڑی خوب بدرغلی وگے بے تگے بے گرمی زیادتی او جا خی او رشی او یوزی او بلزی او بیا چی پو دی آخری وقتی دی لخل کو دا لسونا کم اللہ تو چید کڑی و دا جڑاگانی چی کمی روانی یو ایمانی منظری و رب الكعب دا سڑی پسی نظر ٹوٹی ٹوٹی کی کچھ تا دے مؤمین منگو سم چی تا موبیل کی دا حج دا منظر دی سی وارو روارو بدا ازم پسی دا سیشی چی اللہ چر تا دا غزی تلاڑے سن اشنا منظری دا حجیان چی عرفات پا میدان ولاری و دا آخرنی وقتی او اللہ دا دنیا و سمان ترا کشوی یو وی چی سق واری در کومه او دا حجیان و تمینت و زاریکی و خڑ پڑ ولاری او خپل کمزورتیا بیانی امیرم ولاری غریبم ولاری باچام ولاری پقیرم ولاری تا
تور او سپین علیم او جاهل ټول اړي الله ته هغه ناشنا ورزي چې د الله نه وي څه غواړي بیا دا نور قومونه زموږ نه په دې کښې ښه پوهېږي هغه په دعاګانو کښې مصروف وي په دغه ورځ کښې هغوی په عرفات کښې او که غیر عرفات کښې یعنی بهر چې کوم خلک کېږي ځکه چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي غوره دعا د عرفات د ورځې دعا ده دا نه دي ویلي چې په میدان عرفات کښې چې څوک ولاړ وي د هغه دعا غوره دعا ده خیال همده دی خبرې ته که نه بهر چې څوک دی د هغه دعا الله قبلوي نو عرب دا خلک بیا ښه پوهېږي که په میدان عرفات ویني دا خلک موږ لیدلي دي د مازدیګر د مانځنه بعد واله دوی په دعاګانو کښې مصروفه شي مصروفه شي هغه نوره ډوبېدو پورې به دوی الله ته ولاړ او دا تلاوتونه دا جړاګان زموږ هغه به چکرې لګوي پلانۍ راغلی د کلي نه پلانۍ راغلی د ملک نه او زه چې زوی غر ته وخېژو غر ته خطه خو د ایمان یوه برخه ده دا ګوره زه چې زوی د عرفات ډېرۍ ته وخېژو نو هلته به بیا تصویران وباسي نو هلته به بیا نومونه لیکي نو بیا به په اوښانو ګرځي نو بیا به په اوښانو تصویران وباسي دې ورځې ته وګوره ستا دې کارونو ته وګوره دا د ملاقاتونو ورځ ده دا غرونو ته د ختو ورځ ده دا په اوښانو باندې د سولېدو ورځ ده دا د ګپ شپ او د خوبونو ورځ ده رب العالمین د دنیا اسمان ته راغلی دی فخر کوي په دې ملایکو دې بندګانو باندې د ملایکو مخکې وګوره وګورې زما دې بندګانو ته که نه راغلي دي خړ پړ ماته ولاړ دي او دې ګرځي چکرې وایي او کله یو سکې او کله بل زه چې زه وایي تاریخي ځایونه وګورو بیا یې وګوره تاریخي ځایونو که تو دې شوق ته د حج نه بعد یې وګوره مخکې وګوره خو دغه ورځ خو یې دې نه ده بهر هم بیا دعاګانې ښه قبلېږي سبا نه بل سبا دلته سعودي عرب کې او کومو ملکونو چې ده سره رؤیت یو دی سبا نه بل سبا دوی سره سبا نه بل سبا جمعه ده که نه او سبا نه بل سبا سبا نه بل سبا عرفات روجه ده یوه روجه در نه د دې ورځې پاتې نه شي حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي روجه د عرفات ته ورځې یو کال تیر شوي ګناهونه پرې ته الله بخي او د یو کال راتلونکي ګناهونه ته الله دو کالو ګناهونه پرې بخلی کېږي ډېر فایدهمند تجارت دی د الله سره یو ورځ روجه دو کاله ګناهونه پرې بخلی کېږي نو یو خو نصیحت دا دی چې روجه درنه پاتې نه شي او خیر دی که ډېر حیرسناکې د کار او د مزدورۍ نو خیر دی په دې ورځې پرېږده یعنی کال کې تقریبا درې سوه شپېته ورځې دي او دا پکې ورځې راغلي د الله پرې دوه کاله ګناهونه بخي نو خیر دی د الله دپاره د الله دپاره په دغه ورځ لږ ګزاره وکړه که په دغه ورځ ته ډېر تګی کېږي وایي چې وږی کېږمه او ستړی کېږمه بانې خو موږ سره ډېرې دي که نه نو بیا خیر دی دوکان ته دې ټاله واچوه د مزدورۍ دا سامان دې لږ بند کړه لږ ساتلی کېږده دا منډې لږې کمې کړه دوه کاله ګناهونه پرې بخلی کېږي دا معمولي خبره نه ده دوه کاله نو یوه ده دویمه ډېر وروڼو ته دا اشکال د دې کال له چې د عرفات ورځ اگه د جمعې په ورځ راځي نو کومو ملکونو کې چې دغه نهم تاریخ ته د جمعې ورځي دې مسلمانانو ته دا اشکال لازي چې دا څنګه د عرفات ورځ د جمعې ورځ او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د جمعې ورځ که څوک روجه نیسي نو یو ورځ دېته یا مخکې نیسي یو ورځ دېته یا وروسته نیسي نو دا به موږ روجه نیوی شو که نه جواب د دې مسلې هغه دا دی او دا پیغام ملګرو ته دا جواب ټولو ته ورسوي چې د اشکال ډېر وروڼو خویندو ته دی یو حدیث دا صحیح خبره صحیح حدیث کې راغلي چې د جمعې د ورځې روجه به یوازې نه نیسي یا یو ورځ مخکې یا ورځ وروسته پسې نیسي خو بل حدیث کې دهغې نه ښه زیات وضاحت راغلی ده ولې منه راغلې ده هغه حدیث کې دا لا تختصو د جمعې ورځ به د روجې دپاره خاص کوئ نه یعنی منه د څه نه ده منه د دې نه ده چې څوک دا روجې دې دپاره نیسي چې دا د جمعې ورځ ده او خاص فضیلت دې روجې له ورکوي ولې لکه ته روجې نیسي وایي چې دا د جمعې ورځ د ثواب پکې ډېرې دا اوس بدعت دی ولې ځکه چې ته ورځې له داسې فضیلت ورکوې یو عبادت له او تړی د یو ځي سره د یو زمانې سره چې په هغې دلیل نشتي نو یو ورځ ته یا مخکې روجه ونیسه یا وروسته چې دا مسله ختمه شي اوس د عرفات ته ورځې دا روجه چې موږ نیسو دا موږ دې دپاره نه نیسو چې دا د جمعې ورځ ده ځکه یې موږ نیسو هغه موږ په دې هغه روجه نیسو ځکه چې دا نهمه ذوالحجه ده د عرفات ورځ ده موږ روجه نیسو نو زموږ نیت د جمعې خاص کول نه دي
نزمن نیت دادی چې دا جمعی سره تعلق ساتي او د جمعی پر ورځ روزه دی فضیلت ته دا زمنګه نیت نه دی او حدیث کې د دینه من راغلی دا نو نتیجه دار وته چې د جمعی پر ورځ صرف د عرفات د روزه نه عاشورا روزه رااله نوری د سروجی رالی مستحب چې هغه په دغه ورځ سره برابرېږي او ته نیسی نو هیڅ خبره نه ده ځکه چې ستا نیت هغه د جمعې د ورځې د روجې نه دی ستا نیت هغه بل دی خو د جمعې سره یعنی برابر شوه تا نه ده برابر کړی تا دا روجې دې ایسته نه را رسول خو برابر شوه د هغې سره نو د جمعې په ورځ د عرفات روجې نیوه د جایز دی که مخکې ته نه نیسې او که نیسي ځکه که مخکې ته نیسي خو د ثواب ورځې دي یعنی سبا اتمه ذوالحجه ده سبا یو سړي روژه ونیوه الله به اجر ورکړي او سبحان الله سبا چې دې روژه ونیوه اتمه ذوالحجه او هغې باندې دې معمل وکړه هغه پته کې چې دوه روژې دي جمعرات هغه روژې دې پکې ونیوه بیا دې پسې د جمعې ونیوه د هفتې د ورځې روژې ته نه شي نیوه ځکه چې هغه اختر دی او د اختر په ورځ روژې نیوه څه دي هغه حرام دي پوه شوئ که نه د هغه مسلمانانو دپاره چې نهمه د ذوالحجې د هغوی په ملکونو کې کومه ورځ ده د جمعې ورځ ده د هغوی مسله ده نو ډېرو ملګرو دا تپوسونه کول دا میسیجې به یې کولې بار بار نو هغه ټولو ته دا جواب شو چې په دې ورځ د جمعه په دې ورځ د عرفات روژې نیوه په دې کې سحرج نشتی بله مسله هغه دا یاده کوي د عرفات ته ورځ روانه ډېره قیمتي ورځ ده که چېرته الله ورته ورورسولو او د مرګ جو نسبته نه لی نو دا ورځ بیا ضایع کوی مه دیسې چې صرف دې روژه نیولې ده د سهار د منځه نه بعد پرېوتې ماښام ته نږدې راپاڅېدې څه کوې چې موږ خوجي وي نن د عرفات روژه نیولې او څه خوشحاله یو او بیا روابزاره ووته او بیا کجورې دي او بیا ګرمه ګرمې او پیکوړې ده پرېږده د پیکوړې او د روابزه او دا کیسې سر دا روجه من بودی پی کورو و پا دیشنو گرمه کرده روجه گرمه که پا تیلاوت بانده روجه تا گرمه که پا دعاگانو بانده چی دا غورز جوی منزل خبار سڑه جی جوی منزل تلاری بس که روٹی تا تا پا دا غورز استا روجه دا آقا وقت خود تا تا پاتیشو چی کم وقت تا پاتیشو دا پا تیلاوت که وارو پا دعاگانو ما زیگر نباد بیسن اسا جماعت کچری منزو که زر مراوز که تلاوتو که از که او اخیری وقت نور بیدو تا نجدی ام دق وقتی چه رب العالمین دا ورن خلق از ادهی او چه ستی غاری قدر کهی نجی دقا با دعاگانو که تیرکی ایس خبر نده کتب دقا ورز روجه بغیر در روحبزان ما تکی سی چل بوشی کدا یخی و بوز که خمزی داری اگر در روحبزان زیاده مزکی او نقصانو ندرکی ایس خبر نده که گرم سالن و گرم گرمی دیره نی روجه ما تکا اسی دیم بیا چوٹی ده سار اختر ده خطیت پروگرام زان لگو که بیا چی سب پخه او سب جوڑه اگه او که خو اگه عبادت اگه وقت اگه با پخلی که ما خراب بوا کنه زمان را خبر سی نه مونسر خو وقشتی ما که کر اجومیش پده اواسیم ده گوه هوری زیدی بس اروی را سم لوا او چی سم را گوه خوری اگه و خراب پروگرامونه خود ده ورز پا کال کیو پر رازی او دم کی دیش چه منگو تا وم نرسو دم کی دیش او دم کی دیشی دا زمان پا جون کی آخرانی دارا پاتو رازی کچر تا منگ تا پتا ہو لگی چه دا آخرانی دارا پاتو رازی زمان پا جون کی منگ بسنگ تیرکو از اکتا تزوی همه چه پلانیا ستا دا آخرانی و رازده تا دین بعد با تا بل عرپات تا نباتی که تا بمری تا با دیوری سرسکی پا سجده کی تیره و رب بالکعبه تا سهر دا منزن بعد با پا سجده پوری زنور دو بیدو پوری دکی چی منگ تا پتا ہو لگی دی چاگه ورز آخرانی ورز دا بیان رای زنگ پا چول نو اس کن منگ تا پتا نیشی چی بیا برازی و کنا برازی نو دا ورز پا عباداتو کی تیره که بل یو نصیت آقا دادی چی حدیث کی در ازی من فطر صائمن چاچی روجتی سلیل روجمات ورکو دته دا غدر روجی امر ثواب ملایوی یعنی هغه چې روجی نیول په خپل ته ثواب ملایوی دته دا غدر ثواب په ثواب ملایوی د سمولو یې اجرت او دا ورس په کال کې او پیر راځي
نو که پدی ورځ درو جماعت اهتمام هغه وکړی شي نو څومره مزیدار به لکه اوس ملک کې یو سړی جماعت کې د ذمهواري والي چې دې جماعت کې به دسترخان لګي هر څه د هغې ذمهور شه الله اکبر څومره اجر به ورله الله ورکړي او نه به پښتنو کې دومره که نه چې دسترخان چېرته ولګي دومره پیسو والا به څوک وي ه ای به که نه به اچی نشتی هغه ویلېږي اچی نشي کولی داسې ګران کار خو نه دی خو هغه چاته الله اسانۍ چې هغه د کولو اراده یي الله ی ورته یو سړی رښتینی وي په کار کې که نه الله ورته څه وکړي الله ورته هغه لارې کوله وکړي او چې یو کجوره دې راغستې جومات ته روانې هغه دې م جیب کې ور اچولي پټه او یو سړی یو پیکوړې چې څوک مې ویني نه هلته پیکوړې چې راغستې هغه م جیب کې پټه اچولي چې هغه پلانې او الله نه یې ویني نو ده ته به الله څه لارې اسایري کړي او یو پیکوړې راغستې په هغې باندې ویریږي چې څوک راځي چې ته ونه وایي او وی نه خوري دلته چې کوم ملګري دي لکه دیرو کې مسافر دي اکثر او فیملیانو والا لږ دي اعلان بهیي دې جمعې له روژه ماتې ټول په ما باندې څومره خرچه وبې راشي ته به غریب شې ستا هر څه هغه جایداد مې ده به ټول ختم شي خاورې به شي هر څه به دې لاړ شي ګډوډ به شي غټه ورځ ده لوی اجر دی وایي وروڼو روژه ماتې دا په ما باندې چې څه پکې لګي د دې پیسې به زه ورکړو څومره اجر یې یا رواني ځان سره دې دوه درې کسان ملګري وکړو راځه پنځه شپږ کسان ځان سره ملګري کوځه وایي روژه ماتې زما سره و چې یو سړی دی روژې نیولې دی لکه الله اجر ورکوي که نه او پنځه ځان سره مثال کې نورو بوتلو څومره اجر ورته میلاو شو څو کسانو د شپږو یو د ده ثواب دی د روژه ونو پنځه هغه نور کسان دي نو دا کار اسان دی که ګران دی اسان کار دی او دې ته دا نه د دې بس دا به ته وایي چې روژه ماتې له سړی راولي نو چې غوایي دې ولهلال کړی څه چې ته خوري دقې لی راوله څه چې ته خوري دقې لی راوله الله تعالی اجر درکړو اوس ته څه خوري کجوره اوبه شربت یو څون وڼۍ سالن خوري که نه دیسې نه ده ابر سره م وخوري هکه کجوره که اوبه الله تعالی اجر درکړو موږ ډېر کمزوري وو په دې اجرونو ګټلو کې که نه الله راته سمې لارې کوله وکړي چې خو موږ کمزوري وو او احساس هم دغې ته نه وي چې یو سړی په ځان باندې صحیح خرچه نه کوي نو دی به په بل باندې بیا څه خرچه وکړي په خپله هم چې د رمضان د میاش راشي نو دا بس پکې حسابونه شروع کړي موږ خبرېږو د حالاتو دا څنګه لس روپۍ کته دا لس کته لکه روژې میاشته لس شلکه زیاتې شوې څه خبره ده نو بلکه دیسی بکی ہوا ہے وہ چی کم پا دی دیرے کی ملگرے ناستے ہو کاری نیشتی نو دی میشتی دا خرچے زمان ترا پشمان سا روجی نی ولی دا پیشمان ای کڑے دی اور روجی ماتی رو پیشمان ای دام زمان ترا پشمان سا بس جگڑ مکو نا دی پا خپلن خطے دی وی دا خو پینزر روپی کمی رازی تاولی پینزر روپی زیادی کڑی نا دی بتا را دا بلی سا بور کی خپل پینزر روپو بورن خطے سینہ پرا خساتے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسماء تویلو اسماء بنت ابوبکر رضی اللہ عنہ حدیث منگو ویلو وی اسماء غوٹی مور کو گنا اللہ با غوٹی ورکی اسماء غوٹی مور کو گنا اللہ با غوٹی ورکی معنی دا چی سوک دنیا لغوٹی ورکی گنا او سبی جمع کئی او بخیلی رب العالمین دخپل رحمت خزانی پا غبانی بندی کی نو دغم غوٹی شوی تا غوٹی مور کو اللہ غوٹی نور کی تے لگو اللہ ادھر کی او ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ عنہ تویلو وی بلالا لگوا لگوا میرے گا دا عرش والا خزانی پرا خیدی میرے گا جی عرش والا بتالا در نکی عرش والا بتالا در کی او تے لگوا مما تا اس دم نجیویلی جی یو کرول روپوز مکوالی کنا سمیلی تو ویسری نا ما خدا نیو جی اللہ پدر کیولا گوئی پا مخم ما یو پینزے کسان رو جماعت در آوائی کنا او پکال کی اور ازد زما اصل مقصد سے تا سدا پتشتی ستا سدا پارا خیر بوتا این زما بگیسا پاید نیشتی نما تا سدا ویلی چی ما رو جماعتی لبوزی زیم چی تا سو سوابونو گٹی اللہ مو بخی
كذا تاو سدايم چې دروجه ونيسي خو بديله تم چې دو کلو ګناونه دل الله وبخي کبي در تدايم چې سوق ځان سره بوزه او رجمات بو کنه دائم خوخه دي چې الله تعالی اجر ډیر درکي زما په کې دغه هدف ته بس نو الله دې بمګره د عمل کولو توفیق راي نو د عرفات په ورځ دعا خقبليږي نه هم خير اول د زمزم إذا زمزم وبو سكر ونمخ كدعاء قبلي حديث جابر رضي الله عنه إمام ابن ماجر أوله دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما زمزم لما شوري بالا ده زمزم وبچي دي پا کم نیت وسكلي نواغ پورا کیج وسلم بوچي ده حديث ده خبر اثر کرده ده ګوره د زمزم اوبه چې ته څکې او د الله نه دې څه وغوښتو که نه یعنې نیت دې صحیح د صحیح الله یې دله درکوي مطلب دلته دا دی لکه اوس یو سړی زمزم اوبه څکي او یا الله یعنې زړه کې دا دی چې یا الله دا اوبه څکم او ما له روغ صحت راکړه الله به له روغ صحت ورکړي چې روغ صحت یې ودرکړو خو دغه دعا څه شوه قبوله شو ده چې څه غوښتلي وو هغه څه شو قبوله شو زمزم اوبه چې د څه دپاره څکي الله یې درکوي د دوه برکتی ور برکتی وبچی یعنی وسړی د وبس کی کنه چې الله ما ته علم نافع نصیب کی الله ما ته فایده من علم راکی الله ما ته قران او حدیث علم راکی رب العالمین ولا علم ورکی د وبس سړی سکی چې الله د وبس کوم زما د سینه پراخه کدی دین ته د سینه می پاک کد زړه می پاک کد ګناون رب العالمین ولا د سینه پاکه هر قسمه بیماری نیت برابری پر رب العالمین دی یقین اللہ در شفا درکی الا دا که اللہ پا تقدیر کی نور سری کری نو دیری برکتی او بجی دیری برکتی او بجی چی کلیس کی نو خنیت ساتا پا دی که منگ تا دیر واقعات الحمدللہ معلوم دی دا سلف ہونا او بیادار چی وقت بران دیر زیاد ولگی چی اگوی پا خپل دا خبر کردی دا وی من پا حرم کی پراتو ام دقی وبوتم کار ویلو دا من پا دینیت سکلی چا اللہ رانا علماء جوڑ کی رب العالمین تی لوی امامان دی امت جوڑ کی دی تی او صرف دا سوچ ام مکوی لگا دا اکثر و خلقو دقی زمزم و بس کم چی سا بیماری ختمش یعنی صرف دی بیماریان و غم مرالی دنیاوی مسائلو لگ دا دین طرف تا بکیم توجہ ساتے نو دین طرف تا توجہ زمزم و بس کی یو خنیت وساتا او سجر اللہ نو وقت اللہ در درکی لسم وقتی ذکر کردے او پا دیکی خبر را لندے کردی دا وی تردی چی دا مخلص بند دعا ہر وقت قبلی گی دا کم بند دا مخلص دو خبرو تا اشارہ اکڑے یو اگر کم خبر چی ما پاولا کی ذکر کردو اگر تا اشارہ اکڑا چی لازم نرے چی دعا بس صرف پا دقا وقتونو کی قبلی گئے و زیونو کی دا کم چیزی کرشو بلکہ ہر وقت قبلی دیش نو جوی موسر دا خبرو کرے چی دا مخلص بند دعا دا بیا دیر خق قبلی گئے دی حدیث تاو گرہ امام مسلم راولے حدیث تا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ عز و جل یبسط یدہو باللیل ليتوب مسيء النهار يقينا الله د شپې په وخت کې خپل لاس وګدي دي د پاره چې د ورځې ګناهګار توبه وباسي ويبسط يده بالنهار او په ورځ کې خپل لاس وګدي ليتوب مسيء الليل د دې پاره چې د شپې ګناهګار توبه وباسي حتى تطلع الشمس من مغربها تردی چی نور دا مغرب نا یعنی دا نور پریواتر دا طرف نروخیش دا آغا وقت پوری طریقہ دا او نور با دا مغرب دا طرف نکدر آخیجی قیامت تنیج دی او دا قیامت پا نخو کی وقت نا خد او قیامت تنیج دی دکا نا خد چی کل دا نور دا مغرب دا طرف نروختو نو بیا دا خبر ختم شو خبر دا دا چی رب العالمین د شپیخ پا اللہ سک دی دی دا پارا چی دا ورزی گنانگار توبه و باسی او دا ورزی لا سک دی چی دا شپی گنانگار توبه و باسی نو دا شپی موقع دا ورزی موقع دا دین دا فائدہ قسته کی چی دا مؤمن دعا اروح قبلی زکی دا توبه و اسلام یا دعا دا کرا
تجي توبو بس تدانيش يلا ما هو بخا يلا ما نقول شيء رزبي بخيمانه ما بسوي بخرات يلا ما فنيك يلا بيامي تساتا دا قسم خبري توبة كي من كوكا دا تدورزي كي الله يدل قبلي كده شبي كي الله يدل قبلي دي حديث كي دي دا رب العالمين دي رحم توه يعني دا رحم دا پاره ورز او تيم اغنى دا تاكل خاص ها دي سي كي دي شي چي ورز يو وخ الله رحم دا دي عام وقتونو نزياد كي دي سي كي دي شي و دي سي نيشي كي دي چل الله رحمت بنده مگر پا پلانی ورز یا پا پلانی وقت که صرف اللہ رحمی کی دانی شکی جی او گروہ دی انسانا ہوتا لکا دیو سڑے دی خس سڑے دی اللہ والا مال ور کردے دی خس سڑے دی اللہ والا مال ور کردے دی ورز وٹا کی او دا مال لگئی پا خلقو بانی سمی لگئی دی ورز وٹا کی کدی چا سمسلی دی جنوی بورز ما زگر منزل رازی کنی دیسی نی یا سحر کی پلانی ورز زمانگا زی اگر تاستا کولاو دی راشی ساسا مسئلی بیانی مانگ بوسنا برستو که اللہ بتوفیق سی بیام یو وقت دی دیسی که دینشی چی دا خسڑے زیادون دا خسڑے زیادون دا که دینشی دا خسڑے دی سلیرش گنتی تا تنیسی اوستا مسئلی دی حل کئی که دیشی نیشی که رب العالمین آگا رب دی چی آگا سحر ما خام دا آگا خزانی پراخ کولاو دی چی ستی غواری سنگ غواری در کئی اوزو که حدیث کی رضی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی دا لالا سون پراخ دی سحر ما خام تی لگئی سحر ما خام لگئی دی سن لگئی دی خزانون لگئی ندوم را کریم و مہربان رب دی زمان بیا پاکی زیادی سو کی پا منز منز کی پاکی ورزی و وقتون رو لیا اگر خود رحمت خدیر کی یعنی معمولی بس بانه اللہ جوڑی منگ بخینو بانه جوڑی او چی پا دغی کم منگونا بخلیشونو زمانگ نمیلوی بدبخت سو کمیشتی اوز گور رب العالمین زمان دی خبری تا با سو چکے و ماسر بایی رب العالمین سحر لا سک دی ولی چی رشپی گنانگر تو بو باسی دشپی لا سک دی چی دو رزی گنانگر تو بو باشی سیده کن دا روزانه دا دا خبره روزانه روانه دا روزانه روانه روزانه تردی چی نور دا مغرب نرو خیجی نو بید دیتا با کسی زورت تا چی عرفات پروجی سر دوکال گناونه باقی یه رب برایمین تا پتا چی دا بندگان کم زوری تی دوی نکو تایی کی کال پا منز که ولی دا سی و نعمت و تحفه ورکر چی اگه وٹ کٹ پولو ٹولو باسی نو بیا که دن دقا پاتی شو یو بیا دل دا عشورا و رز کی و بلا تحفہ درکی در اتلون کی کال گناہ اونو سر بخلے کی یا دا یو کال گناہ اونو سر بخلے کی دا تیر شیو نو چی دا دی ختم کرا دا تلا خبر ختم شوک رمضان محش راش اللہ بگی ہر عشب خلق دا ور نازہ دی فکی لیلت القدر راش لکه دا ذر و میشتو نزیاد چی تا عبادتو کی دا عشبہ کی چو نو دا حج موقع راش وچا چی حجو کو صحیح حجو کو دا پیغمبر پا طریقه اخلاص بکو دیس روا پشو لکه دا مور دا خیرت نچو پیدا شو نو کچا او دسو کو گناونا بتی وری جی کچا منزو کو دا غاجر دا کچا علم کو اجری دا چا جیهادو کو اجری دا چا صدقه کو اجری دا سم مهربان رابطه او بدی هر سکی موتا شاعت پایتی شو دا دی انسان نلوی بدبخت تا سبل معلوم دی چی پدی دوم را سکی موتا شاعت پایتی کی دوم را پراخ رحمت تا دا غرم او زکا بعضو سلفو با دا خبره کوله او دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ نم نقل وی رب العالمین چی با دا قیامت پا ورز کم رحمتون را وری دا غیت پوس مکا ولی زکی چی رب العالمین دا رحمت سل برخی پیدا کرده دی یو برخی دی دنیا ترا کجا کرده دی یو کم سل برخی دا اللہ سر دی دا قیامت پا ورز بے پا دی انسان را وری وز دا اللہ دی رحمت تو گره وز چی پا مبانی کم دی تو سوچو که چی آقا یو کم سل برخی رحمت آقا بسنگ دی نو چی پا دی دوم رسکی منگ پا اللہ با نیزان ونو بخو کنن منگ بلوی بدبخت خلقیو یو لسم وقی زکر کرده وی دا فرض منزن ورستو مسنون اذکار و دعاگانی خق قبلی
مسنون اذكار او دعاګانی قبلی. حدیث راوړی د ابو امام رضی الله عنه امام ترمذی راوړی او حسن حدیث دی. وقيل يا رسول الله اي الدعاء اسمع. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه چې یا رسول الله کوم دعا ډیر اوریدل کیږي؟ ډیر اوریدل کیږي څه مطلب دی؟ یعنی کوم دعا ښه قبلیږي؟ قال جوف الليل الاخر. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د شپې په اخرې برخه کې دا کومه خبره وشو، یعنی د شپې په اخرنی برخه کې کومه دعا چې ده کنه رب العالمین سما قبله. دیم ودبر الصلوات المكتوبات او فرض منزونو پسې غوښتلې شوي دعا. فرض منزونو پسې کومې دعاګانې د الله خیر قبله. و دې کې یو اهمه نقطه درته بیان کړم، یو څو مسلې دې ته به غوږ کوله وکړه. یوه دا عنوان څنګه دی؟ دا عنوان هو یو لسم وخت دې کې نوټ کولو خبره کمه یوه ده. نه په دې عنوان کې د نوټ کولو خبره څه ده؟ مسنون، مسنون د نوټ کولو خبره ده. تاسو ماته دعاګان دعاګانو نوټ کولو خبره نه، خبره روانه دعا باره کې ده. هغه خبره چې توجه ته ځي په دې عنوان کې، ولې دا وایي چې مسنون اذکار او دعاګانې، نو دلته یاده کړه دا خبره. فرض مانځه پسې کم اذکار او دعاګانې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابتې دي، دا د ټولو نه بهترین ذکر او بهترین دعاګانې. د دې نه چې ته په خپل ځای دعاګانې غواړي، نور څه غواړي، د هغې نه دا غواړی. چې یوه دویمه، یو سړی به وایي چې ولې دغه ټیم کې دعاګانې شتي مسنونې شتي؟ دا ذکر چې د دعا ده، یو جواب یې دا دی. بل دعا پکې نشتي؟ کومه دعا ده پکې مسنون اذکارو؟ کومه دعا؟ اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك او نور اذکار روان دي دی کتاب کې. دعا ده دا دعاګانې دا اذکار دا ښه قبلېږي دې ټیم کې. اوس کې یو سړی وي چې یو سړی ځان له عامه دعا کوي، نو دې باره کې نو بیا واوره مسله. که یو سړی عامه دعا غواړي مسنون نه دی، یعنی اصل سوچ کې یا الله ما وبخښه، یا الله په ما رحم وکړه، د دې به دوه حالات دي. یا به دا اجتماعي او یا به انفرادي. فرض منځ پسې دعا یا به اجتماعي یا انفرادي. خو دا درته ووایم، دا دعاګانې ستا هر څه چې دي دا ګوره د اذکارو نه بعد زه خبره کوم. دا د پښتنو چې کوم رواج دی، او د بعضو موریانو ته خو ویلی چې څنګه سلام ووایه سلام اسو، دا نشتی په دې خو دله سر کرښه ده، اوس نه راکاږم، دا نشتی. مسله دا ده چې اذکار سړی ووایي بیا دعا غواړي. مسنون اذکار به ولوي، دا د ټولو نه بهترین عبادت ته دیږي. دیکه چې وخیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم، غوره لار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار. دا دعا به یا اجتماعي یا به انفرادي. اجتماعي دعا په فرضو پسې یا په نفلو پسې دا بدعت ته او سور بدعت ته. سور یعنی هیڅ اصل نسلی په شریعت کې نشته. دا مولوی صاحب چې سلام راوګرځي او دعاګانې غواړي او خلک پرې امین وي، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، د صحابه کرامو نه، تر دې چې دي څلورو امامانو نه، د دوی نه دی ثابت. دا اجتماعي دعا په منځ پسې، که هغه فرض لمونځ دی او که هغه نفلي. یو پیر مې مناظره ولیده، د علماو مناظره وه. اوس مناظره په څه ده؟ دا یو وایي چې د اجتماعي دعا په فرضو پسې ده، ابل وایي چې اجتماعي دعا په نفلو پسې ده. ما دا اوس مزه وکړه، ها ظلمات بعضها فوق بعض، تیری په تیرو لپاس دی ځال دی بدعت دفاع کوي، هغه ځال دی بدعت دفاع کوي. ستاسو دواړو خبره غلطه ده، ځکه چې نه په نفلي پسې اجتماعي دعا د پیغمبر نه ثابته ده او نه په فرضي پسې ثابته ده. نو دا یو مولوی صاحب دی بل ته بدعتي وایي، ویدا بدعتيان
ولي بيلتيان ويدو فرز مو بس اجتماعي دعاك او غدته بيلتي وي ويدي بنفلو بس اجتماعي دعاك تاسو دواړه بيلتي يعني دا چې دا ټیم کې دي سره زردازي په سره ولا ختم کې زر چې شابه کتابونه کتابونه چې ته تاسو ټول یو ولې مناظره دې سکوي دا د پیغمبر نه حساب دې کوم حساب تم تعویلات کې دم تعویلات کې صحیح مرفوع صریح احادیث کې دا نه حساب چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د فرض منځنه بعد اجتماعي دعا غوښتي او صحابه کرام په امین ویلې یي د فرض نه نفل نه بعد دانشته بلکې خلک دومره د کړي دي چې مولوی صاحب چې مخ راو ګرځي نو خلک د ټول ګوري الته ګوره مولوی صاحب دوه کار کوي یا خو به مخ را ګرځي دعا وکي او یا به ډایرکټ پاسي سنت وکي او دوانه غلط دي دوانه غلط دي ځکه چې مستحب طریقه دا ده چې ته به مقتدیانو ته مخ را ګرځي نو بیا به مسنون اذکار وې بیا به سنت وکړه زیو پر ملک کی وزید اور مخی شے و مجمع تھا نو چی منز ما ختم کو زی لگ پدی اخبال زینا سو ما دا غزا کہ چی مسنون تری قدر چی لتکبیر دری پر استغفر اللہ اللہم انت السلام و منک السلام تبارک تی دل جلال و الاکرام دا پکر دی چی امام پا آگا حال کیو چی دو مخ قبلی تی بیا دو مخ راو گرز نو دا کسانو دا مطلب شو چی لکس دی دعا لمخ نرا گرزی و کسو پاسی یہ بس خلق پاسی لی سنت آل تو ڈائریک سنت شروع کر بیا ما مخراو گرزو چی مخراو گرزو لینا کم چی ولاد واقع کیا ناستو چیزا کسی کسو ابل شاندہ او دعا گئی نواری دعا ما ونا پکتا مخبل اسکار رکلو خبر ابر بیا گوید نو حاری او بنگ بنگ کول زبی پو مای سوک با کیوئی جی لگا دا سنگ او دا وی دروازی سری چی وطو دا غزی کلی شور گن تکی جوڑ شو بنگ بنگ و دا یوشی جو دعا پکی ونا شو دعا ونا دعا تست ہے دا مسنون اذکار چی وردہ دعا نو خیست دعا اس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے چی ندی ثابت تیسن کی خواہ دی ٹیم کی را درخواستو نا لیکالت دا میو طریقہ دا مولی سب تا چیٹ راش منزن آباد چیزا منگو والی دا بیمار آتا سو دعا ہوا نو آگا اللہ سوچت کیا اللہ جو دا پلانی مور بانی رحمو کیا دا پلانی با پلار جا اللہ رحمو کیا دا نشتی زمان پا دی خلقو کی مشکل داری تا سوئی یعنی عوام پرید مرا علماء پا کی دا خبرو کی اے وی پا دعا کی سدی تا ناشنا خبر پا دعا کی سدی دا خدا دین طول دڑی وڑی شو تب وی پا منز کی سدی ابل بوی پا دعا کی سدی ابل بوی پا زکاة کی سدی زرا زکاة لگ زیادو ما دا نساب بولا زیادو ما ابل بوی چیزی لگ کمو ما دا روجه میاش رمضان میاش یا دیرشتا یا کم دیرشتا منگ با پینزو دیرش نیسو دیکی سدی رو روجه زیادا کرکن او دا خو طول دین لار ختم شو چی دیکی سدی ما تا سویر گنیو کس ما تا دا خبر کردیو وی گورا ما تا وی وی یو دعا دا چی تی گواری یا اللہ ما او بخ یو دعا دا چی پنزوز کسان گواری یا اللہ منگ او بخ کما دعا زورا ورد ما دا دیری چی گواری دا زورا ورد انو یو گور دا امام چی سلام رو گرز مخ رو گرزی سلام نباد او دعا گواری هم دید پار گواری که خلق ناستی او زور دا دی خبری دیر دی ما سیشو جدلن ستاس را سوخت پوری منم او سراش بلی خبری سهر منزل چی ترازی سنت کی ما دا سنت گور سمر موکد دی ویدی گو شک نیشتی مولانو ما یو کار ولی نکوی سا ما دیسی کار باو کچی دیر روان سا هر منزن با مولی سبت دوائیو چی اول منگ لپا دی سنتو کی جمع راکوا بیا منگ لپا دی پرزو کی راکوا زکی جلتا حدیث کی راکوا چی دا جمع سر منز ویش درجی سا دی وردی نورازی چی را منز سنت خواستیم غور عمل دی دا سهر دا سنت راش خی غور کو بس باندی پا جمعی سر ویش درجی گورا شو ما توی ہوئی دقا خود پیغمبر نہیں ثابت و میں اسو درہ دی کرنا ما تا دیوی چی دعا گانے کسی دی زو استاد دائم پا جمع کسی دی سار سنت تی مولی سب اسم رازی نوچی دوم رازی خود دو رکاتو کی درہ نور جمع راکی دی کسی دی دا سدی تا مال جواب راکو چی دا پیغمبر نہیں ثابت دائی دی حضرتم دقا ہم چی با دعا کسی نیش دی
چل دا دی چی دا دعا او دا طریقہ دا دا پیغمبر ننا ثابتا او منگ با دا اللہ بندگی کو پا طریقہ دا پیغمبر محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا موریان چی نام مخلو کرزی او بے دا بازو لا چیتون رای چیتون رای دیلی کن چیتون رای زی دید پارا دعا گوارو دید پارا دعا گوارو اولی دا ضرورتون دا صحابه کرامونو دا او خدر زیاد چی باوہ که فقر و غریبی دیرو یو پیغمبر تا دیسی درخواستو نیری کڑی منزن با چیتو ہاں آم وقتونو که کسی درخواستو اسی خبرن یا نادرن دین عدد جوڑ نش لکه یو رز دیسی دی چی عمر گریبانی سخت دیر دا او یو امام منزن با دوی اللہ دی باغا پلانی باندی رحمو کنم بی سخت دیر دا یا پلانی زمانگ ملگر مرشو دا اللہ دی بی رحمو دیسی تا دیسی کلنا کلو کردین عدد نجوڑی بیس خبرن زمان جگر دا آگا چا سر دا چی اجتماعی دو آگانی که او پا مخی که او دیتا طریقه دا پیغمبر ہوئی دقشان پا نفلی منزونو پاسیم خواه یا با دا دعای انفرادی که زان لبه گواری او دا بزمان دا خلق و طریقه دا دکنه دا چی سلام وگرزی مسنون اذکار نکی سبانی شروع که دعا او دعای تا سپت رسنگ دعای یا دا که دا خبر التزام دا دی خبر التزام یعنی لازم اول چیزا با لازم دو فرض و نبات دعا کم او بیا با مخبانی رکا کم لاسونا او پا طول بدن باز بکی پا طول بدن رکا گی دا بدعات تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی ثابت چاگر فرض منزب پسی دا انفرادی دعا احتمام کردی یزان لدعای کردی اجازت ملاو شوولی زکی چی دا عام دعا اللہ منتویلی دعا گانی گوارا اس کا چھتا ہے اس لڑے کلنا کلا فرض منزب اسے اسکار ختم کی اولا سے اچھت کرو یا اللہ بما رحمو یا اللہ مازل اس خبر ہے کوئی التزام دے دی چی لازم پا منزب اسے دعا کے نو چی لازمے بیا بدنا منگ دلیل ہوا رو تحل دی دے کہنے دے او چی بغیر دے دکا عقیدی نے اکڑا چی لازم نے رکھو بس جمعہ سے ضرورتون دی اللہ تہوی اما نو دی کس حرج نشتی پوشوی پا دی من دیکھنا نو دی حدیث سرا دقی وصو مسئلی اہمی وی دولا سم وقی ذکر کردے وی دبانگی چرگ دبانگی دا آواز وردو پا وقت کی دعا خق قبلی گی حدیث راوڑے دے دا امام بخاری رحمه اللہ دا امام مسلم امام ترمیزیم راوڑے امام بوداودم راوڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا سمعتم سیاح الدیکہ فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کلچ تاسو اذا سمعتم سیاح دیکا کلچ تاسو دا بانگی چرک آواز ووری نو دا اللہ نفضل واری فاسألوا الله من فضله ولی وی زکچ دا ملک لی دلے دے پا ملائکو کی دا بانگی او چرک چی آواز کی ولی کی ملائکی ولی دلی ملائکی لی دلی دنو زکی آوازو کو نو اس دیتیم کی دا اللہ نا فضل غارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی فاسأل اللہ من فضلی دا اللہ نا دا غف فضل غاری فضل دا اللہ دیکھ ہر سدن رہا انتا چی دا اللہ نا سغواری دا پا دا غف فضل کی دن نا رازی نو دی حدیث نا دی سوازی حکیگی چی دیتیم کی دعا گانی خ چی کل بانگی آوازو کی بانگی یا چرک آوازو کی بیلان دی ویلی چی دا بانگی دا آواز او ریدو پا وقت دا ویل پکار دی اللہم اینی اسألو کا من فضلک اللہ زستان استا فضل غوارا دا دید پارا چلتا کہ حدیث کی دی فسأل اللہ من فضل اللہ نا فضل غوارا اس کا تتفصیل نکے مختصر سوا ہے دسر دید بارا اللہم اینی اسألو کا من فضلک سمانا دا یا اللہ زستان استا فضل غوار اس غویل شکل چی تر اللہ نو فضل غواری او اللہ دا دعا قبول کرد نو اسم پاتی نشو ہر ستا تا ملاو شو او انشاءاللہ دا دی خوز حتر روان دی چی کل بانگی آوازو کی چرگو کی یا خر وحنی گی یا سپے وغا پی نسوی الپکار دی دا با انشاءاللہ روان در سنو کی رازی دیار لسم وقی ذکر کردی دا بیمار او دا مڑی پخوا کی دعا قبولی گی دا بیمار او دا مڑی پا خواکی دعا خواک قبلی دلیل حدیث تے امام مسلم روڑے امام ترمیزی امام ابن ماجہ
أم سلمة رضي الله عنها والبيغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كريدا إذا حضرتم المريض أو الميت كالتي تاسو دا مري يا دا مريض خوالة ورشي أو دا حديث بدير ملقر يا والبيروري كالتي تاسو دا مري يا دا مريض خوالة ورشي فقولوا خيرا دا خير دعاء والي يا دا خير دعاء ورتكوي يوشي لك دعاء ورتكوي دعاء واري فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون زكا جتاسو سواي نو ملائك باغيبا دي آمين وي نو چي ملائك بي آمين وي نو سمت لب شو ملائك هو موجود خطب خا دا مريض خوالت لا خوازي هدي دا مري خوالت لا سمت لب دي ها تعزيت كي خمالا ني برود نا ها همړه چې شی دا خواله وښ کی دیش پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د ابو سلم رضی الله عنه کور ته راغی هغه ساتي وتی و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ول سترګې پټې کړې سترګې ول بندې کړې او به داوی وي د خیر دعا غواړي ملائک به امین وي دا موقع ده دغه موقع ده چې ته د مړي خوا کې مړي خوا کې یعنې مړې اذن کدن استا په مخ کې یا تور له سړی مړ شوی د پروت معنی دار چې دی ټیم کې د جاهلیت خبرې مکه او ملائک به امین وای لکه بس سوی د ټیم کې یا الله زبر مړ کړي خو دې به دینه غسته او د دې د سکم کډی وډی خبرې تر جاهلیت کې او یا الله مونږ دې تبا کړو او یا الله یو بس مونږ دې لیدلیو د دې خبرونه زان لري ساتي ګوره قصتن عمدن دا خبرې سړی کفر ته مرسي ابل اوس مې څه لیکل ولیدو په انټرنیټ باندې چا دا خبرې لیکلې وه افغانستان کې دا زلزله راغلی زمونږ د ټولو دا زړونه زخمي کړي دي والله ورب الکعبه د الله په کور کې د قسم خورم چې دغه ویډیوګانې یا دغه خبر زما مخې له راشي نو لکه زمونږ خپل کور چې وران شوی لکه زمونږ بچي چې پکې مړه شوي لکه زمونږ مشران چې پکې مړه شوي داسې موږ په غم کې شریک یو دی کور اتلس په یو ځای او شل او پنځه دا ډېر لوی غم دی او پښتانه متل کوي وي سوځي هغه ځمکه په کومې باندې چې اور لګېدلې ده د هغوی نه تپوسو که د هغوی زړه پری پری شوی دی زخمي زخمي شوی دی خو امتحان دی راغی او الله په خپلو کارونو ښه پوهېږي نو یو چا دا خبره لیکلې ده اوس د همدردي کوي د خپل ملک سره او ځمکې سره ویا الله په افغانانو نور ظلم مکوا دا ما ولید یا الله په افغانانو باندې نور ظلم مکوا ستا خو نور مخلوق مشتی دا خبره چې څوک قصدن امدن کی ګوره کفر ترې شي زه اگر ور له عذر ګورم به جاهل خو چې څوک قصدن امدن دا خبره کوي د څه ترې شي ولي کفر ترې شي الله دې ظلم نسبتکو او الله دې ظلم نه بری دې تر جاهلیت خبرې دي یا الله پلانې به دې وجلې او اکثر دا ښځې څه وي یا الله هغه پلانې بوډا به دې مړ کړلی ستا دې کې څه کار دی بوډا به دي وکړي ځوان خو د الله کارونه دي او ولې دا بوډا د چا څه نه دي چې ته به د خلکو د بوډاګان وجرې او د خپل ژوندی ساتي ستا جاهلیت خبرې دي بعض والعیاذ بالله دا وایي یا الله صرف دې موږ لیدلي یو دا څومره د یعنې کومه خبره مسلمان دا خبرې کې الله مونږ دلی دلی بعض وایي الله کله به مونږ پرېږدي نو جاهل چې الله پرېښودي خو لاړې تبه و برباد شي کله به مونږ پرېږدي مطلب دا چې کله به زمونږ نه نغلی کېږي والعیاذ بالله الله ستا سره څه دشمني خو نشته چې خدای امتحانونه دي تقدیر دی الله لیکلی دی او خبرې به راسي په ژوند کې نو د مړي په خوا کې د خیر دعا غواړه دی مړي لیمو غواړه ځان لیمو غواړه ملائک به امین وي اوس ګوره ته د مړي خوا کې ولاړې خپلوانو کې دې څوک مړ شو یا الله دې وبخښه لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې رابه شي دعا ان شاء الله دې کتاب کې یو فصل دی چې کله یو سړی مړ شي نو کومه دعا به دغه ټیم کې غواړي اره روانه دی ان شاء الله او دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا الله ابو سلمه وبخښه او درجه ولا اوچته کا او ته دا دعا وکي او دا بکی وای چې یا الله مونږ ته د زړه صبر راکړه او یا الله کله چې داسې وخت په مونږ راشي نو مونږ وبخښه دا څومره ښایسته دعاګانې دي.
ملائك بيامينه ده عشان ده بيمار بخواكي. إذا حضرتم المريض ده بيمار بخواكي هم ده خير خبر كوي زي كشي ملائك بيامين وي هم دلت خيستدو عقاني غوانا الله تعالى شفاء دركي الله دي من طول الشفاء ده سي خيست دعاء نو چي ورش زمان داخلك دان رن خود بيانن خرابت او ده سنگ او بشي او کنا علاج او غريب خب تنشن كيو او سي چل اغو زما ده ايني لگ او اينا زمان ترور موي دينا ملا او گردي ده ها ده نسي كي زمان ترز بيا بروز مرش ده سپير خبري ده گڑی وڑی خبری برا بیمار دے پاکت تکلیف تے ورشا ده ده سر خیست خبری وکا ده خبری ده اللہ پا ایزن سر نیم روخ صحت اگت ور بخیج ده استاد خیست خبری استاد او سلور کول استاد دعاگانی گوخت ده اگت پار خواه آگا مریض چی او سلی کم زوری ده اگا پا مخی ده جراغانی مراغانی کول دام نیدی بکار ده پتا جلی بیمار ده بیماری سر اکثر ده زلس شی خن او تو ورننو تو دا اوخ کی بیا او دا زوا بیا دا اگر دا یعنی پزانی شک شو چی یعنی ما تا کسو دیر اگر تا مسئلہ دا دا کجلی جرا اوخ کی توی زمان بخواک دا اگر پزی خیست دعا گانی او گوارا دا دعا با اللہ سکی قبول کی سوار لسم و آخرنے وقت ذکر کردی وی دا نور دا زائل کی دو نورستو یعنی دا زوال نورستو او دا ماسپخین دا منزن مخ کی دعا خا قبلی گی دا نور دا زائل کی دون ورستو او دا ماسمخین دا منزن محکی او دا حدیث ہم دیر ملگری اول پیرا ہوئی نور زائل کی دل ستا ہوئی چکر دا نیمی نواوڑی کم طرف تا مغرب تا پا منز بانی دا اسمان پا منز چی نور ودری دو دا آگا وقتونو کی وقت چی کم ٹیم کی منز کول ندی پکار او دا دا دی ماسمخین دا ازان نا لس منت مخ کے پاوس آئیتی یا پاوس آئیتی کم ہو زیاد بد دوم رئی بیادا نور روان شی کم طرف تا دا مغرب طرف تا دا نور چی کلا دا مغرب طرف تا روان شو زائل شو او دا ماسپخین دا منزل مخ کے چلا موز دی ندے کرد آگین مخ کے دی ٹیم کی دعاگانی خقب لیگی دلیل واورا عبداللہ ابن سائب رضی اللہ عنہ روایت تے امام ترمیزی را وردہ والحمدللہ صحیح حدیث تے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی اربعا بعد ان تزول الشمس قبل الظهر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد نور دا زائل کی دون ورستو دا ماسپخین دا منزن مخی سلور رکات منسکو و دیکی دا علماء اختلاف تے دا ما مشکات کی منخ تفصیل ذکر کرو چی دا سلور رکات دا آئی دا ماسپخین اگر سنت تی کنا پیغمبر با دا اگر سنتونا مخ کے سلور رکات کروو بعض علماء دا سلور رکات دا اگر سنتونا مخ کی دی چی نور بزایلی شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلور رکات کروو بعض اینا دا اگر ماسپخین اگر سنت تی الغرز دلتا خبر دا سنتونا دا روانا خبر دا دیدا وقالو دیوی انها ساعت تفتح فيها ابواب السماء دا دیسی وقت دے چی پا دی کی دا اسمان دروازی کولاوی گی خیالم دے کنا دا دیسی وقت دے چی پا دی کی دا اسمان دروازی کولاوی گی و احب ان یسعد لی فیها عمل صالح او زدہ خوخوما چی پا دی کی زمان سا نیک عمل خیجی دروازی خو کولاو دی کنا نو چی زمان پا کی نیک عمل خیجی نو نیک عمل پیغمبر سکی دیتیم کی سلور رکاتا موسکی اس دا دروازی چی کولاو دی ستا دو آگانی بکی نیشی خطے برا دیکھے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوش زگوارم چی یو نیک عمل میو خیجی مانا دی چی ہر نیک عمل اللہ تخیج دروازی خود اسمان کولاو دی کن نو دا اس موقع دا موتا سرا چی دیتیم کی موتا دو آگانی ووارو نو چی کم عمل برو خطو اسمان دروازی خود کولاو دا لار برا دا قبول دے کم ردود دے قبول دے او منگ دا گوارو چی دا منگ دا دو آگانی سی چی قبولیش داگی یو وقت داشو چی دا نور دا زائل کی دون ورستو دا ماسپخین دا منزن مخی دیتیم کی دعاگان دیر واری دا وقت دیسی دی چی امید پکی دیری دا دعاگانو دا قبلی دو تو سو وقتو نشو سوار لس سوک بھی ذکر کی دا ملگره وی زر وی زر کو ٹیم دیو لگو
دا ولنينا شورو كاو دا شبيه باخرني برخك زر زر واي بل ملقر هو بل آتو هو آتو دریم سجده کی دا جمعی برو دیو سات تجایی که دعا قبلی که سلورم وقت شو ازان نبات پینزم باران دا شروع که دو بوقت که دا شپگم شو منس که دیو پره خواب منس که دیو پره نخواب میدان جنگ دی پره خواب واو دیده دا میدان جنگ نا میدان جنگ پا کشو نو دا وشو اتم وقت عرفه پا ورز دعا قبلی نهم زمزم و بوس کلو نمخ که لسم تم کم زوره دمائیو تکڑا مرگره پکار ده بل نیش تا تولیت دی آوی وح دا پیشمنی با وقت کی ازان و اقامت منز کی پس اجده کی دا جمعی بارو دیو سات تسلور شو ازان نفورن بعد پینزه میدان جنگ کشپک باران کی وہ عرفی برزت زمزم و بوس کلو وقت کی نها لسم دا مخلص مند دعا ہر وقت قبلی گی یو لسم دا فرز منز دا ورست و مسنون اذکار و دعا گانی خق قبلی گی دا چرگ آواز شیو اور دا گٹیم کی دعا خق قبلی گی دا مڑی و دا بیمار خوالی چی ورشال دا دعا خق قبلی گی سوار لسم دا نور دا زوال نورستو او مسبقی نمک دعا خق قبلی گی تا خبری چی منگ ذکر کردی دا چی دعا گانی دی وقت خق قبلی گی و دیزی که اولی اسی دا خوند پارا سری بیاد کو عمل کرا ولو